دلا خلق کوم هم پس ملنګ دی کوي دلا ریمنس کې د خبرې سره لنګ دی کوي یادغه خلق کوم پس ملنګ دی کوي دلا ریمنس کې د خبرې سره لنګ دی کوي داسې رڼې اوخ کې مخه زمرا زړور نه وي په پتو پتو اننګو کې در لډنګ دی کوي داسې رڼې خمتو یا وزرورا نوی پا قطو قطو و ننگو که در لدن دی کوی د خپل تاریخ نا خبر او ناشنا پختانا د بدبیر پا زبیر پس ملن دی بسم الله الرحمن الرحیم دیر زیادت منانا دا اشنغر دا کتون اولس دا سالار سیب دیر زیادت منانا کن جنور خیستا پروگرامی را جوڑ کو اگه کسان پاٹی دی جونده ای دا پختون اولس ترجمان دی پختانو بانده دیر دردی دی دغه سړی د مخه که زه وایم چې زه خبرې نشم کولی شعر نشم ویلی نو دا به غلطه نه وي ویلی چې دغه ډېر زه نشم ویلی چې د هغه دپاره څه داسې درانه الفاظ راوړم چې هغه پرې وستایم خو نظیب لاره چې څومره نازولی شی وی نازوی ډېره زیاته مننه کوم د مخلص صاحب او نور مشاعران مشران ناست دي نومونه به یې نه راځي بخښنه غواړم او کوشش وکوم چې شیرونه درته ووایم خو دغه دوه شیرونه نظیب لالا ته ډالی کوم چې ګوټ د انګورو د اوبو نه کوي توبه به څنګه د توبو نه کوي ګوټ د انګورو د اوبو نه کوي توبه به څنګه د توبو نه کوي موږ یو چې ځان مو په پښتو خړو خلک چکونه د پښتو نه کوي مونږ چې ځان مو په پښتو خړو خلک چکونه د پښتو نه کوي او دغه نور نوي شعرونه درته وایم چې نه راتلې یا ځکه انتظار کې به دې نه پرېښودم چې نه راتلې په انتظار کې به دې نه پرېښودم داسې په غوسه نیمه لار کې به دې نه پرېښودم ما نه د دې دوه ژبو خلکو ژبه چرته راځي د غره سړی یمه په ښار کې به دې نه پرېښودم ماغه د دې دوه ژبو خلکو ژبه چرته راځي د غره سړی یمه په ښار کې به دې نه پرېښودم زه مرغلره یم په سرو زرو کې خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم زه مرغلره یم په سرو زرو کې خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم اوس چې ترې پنډ نه تړم څه وکړمه ته ووایه نو مستو هرو په بازار کې به دې نه پرېښودم مننه اوس چې ترې پنډ نه تړم څه وکړمه ته ووایه د مستو هرو په بازار کې به دې نه پرېښودم د غیرتي سړي په لاس به دې وژلی ومه اواز وکړه رومانټیک شاپ او شعرونه ګورم چې څه مخې ته راځي ما چې ځان ته څه دغه کړي دي دغه نوي شعرونه واوره یا ځکه چې د یو نیکه د یوې نیا بچي یو د یو نیکه د یوې نیا بچي یو د یو دم یوې هوا بچي یو په شاباسي مرګونه ولې وکړو موږ نه د بو نه د بلا بچي یو په شاباسي مرګونه ولې وکړو موږ نه د بو نه د بلا بچي یو اوبه په ډنګونو باندې نه پیلېږي د تره ترورې او د ماما بچي یو سندیان د سند او پنجابیان د پنجاب موږ پښتانه د پښتونخوا بچي یو انګور خدي کجوره کا انار در لراوړم انار خدي انار انګور خدي کجوره کا انار در لراوړم ته حکم وکا ز چټول بازار در لراوړم مېلمه ک سن شیت دې زړه کیږي ډاډه وایا چې بنګ در ل پیدا کم ک کوکنار در مېلمه ک سن شیت دې زړه کیږي ډاډه وایا چې بنګ در ل پیدا کم ک کوکنار در لراوړم ک غم می پټا پغه ل تولې شی به غما چې شپدر سر رون کم چې ستار در لراوړم که غم می پټا پغه ل تولې شی به غما چې شپدر سر رون کم چې ستار در لراوړم چای سرخا ک کاوخه او فاګه ک ترخخه چای سرخه ک کاوخه او فاګه ک ترخخه سیګریټ پس کې ملنګ ک نسوار در لراوړم سبب ادوار زود بنو گل ما زیگری لا و رزم چه دل وانگو نجور حال در لراوړم
وچه وس یې په ګټه نه يم وس مې په تاوان په کار دی نه نه خیر زما غزاړه دیواران په کار دی او زما یاران زما پلاران نه دي په کار زما یاران په کار دی نه خو ځان نه لسه ټوپک ماران په کار دی قسم سنگار می ساتي ده وایا قسم سنگار شعور او شعور جب شعور وکړه ټول خلق د منظور جب شعور وکړه بے شعور او شعور جب شعور وکړه ټول خلق د منظور جب شعور وکړه دا حالات په بیا د وورو نه ساړوي حکمونګه د تنور جب شعور وکړه دا حالات په بیا د وورو نه ساړوي خو کومګه د تنور جب شورو کړه چې مسپین سترګې لګې شان سترې کړې نو د ډمې پلار د لور جب شورو کړه چې مسپین سترګې لګې شان سترې کړې نو د ډمې پلار د لور جب شورو کړه سلورم زنده چې خپل ورته وایم په سړی مې د غرور جب شورو کړه رباب منګې او سیتار چینا چیلم او چینار مولا مسلک او دستار بنګ او شراب او کوکنار چې دا هر څه له شاعري وباسه دا سپین او سره له شاعري وباسه ما دی ونی سره نور پاتې سي خوشبګ نمبر به بیان کړم زم با رباب منګې او سیتار چینا چیلم او چینار مولا مسلک او دستار بنګ او شراب او کوکنار چې دا هر څه له شاعري وباسم دا سپین او سره د شاعری وباسم ما دی ونی سره نور پاتې سدي خوشبګ نمبر به بیان کړم زمبا په انقلاب را ته غدار وایي په انقلاب را ته غدار وایي په فلسفه را ته بیمار وایي په خال وربل را ته وزګار وایي چې پښتانه له شاعری وباسم دا سپین او سره د شاعری وباسم ما دی ونی سره نور پاتې سدي خوشبګ نمبر به بیان کړم زمبا پلار او بر را ته کنزل کوي د یار په سر را ته کنزل کوي په خپل هنر را ته کنزل کوي چې ستا باندې له شاعری وباسم دا سپین او سره له شاعری وباسم ما دی ونی سره نور پاتې سي خوشبګ نمبر به بیان کړم زمبا که رښتیا وایم نو سرکار خفه که دروغ وایم پروردګار خفه مولا صاحب په کزار خپا نه نو سسله شاعری وباسم دا سپین او سره له شاعری وباسم ما دی ونی سره نور پاتې سدي خوشبګ نمبر به بیان کړم زم با ای های صبر وکړه هر کچې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبا وي زخم کچې سړی کې نه وي سوی نه وي نو سبا وي او دا خو وچ په وچه دی کافیرو کافیر کړه يم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبا وي او څوک چې د جانان غمونو بند په بند سي زلای وي او دا سړی چې تک سور شرابي نه وي سترګو د جنگونو عادت یاره د نیزو او تورو جنگ به دې خوښ نه شي د شیشې په محلونو کې لوی شوي دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نه شي جار د پیو د پیروي په شان سپینا نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو وسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي په سیرات مستقیم روان ته وایا منیر جان لوپر لپنګ به دې خوښ نه شي یو تا په دواړه مخه خپل کړم پی سبی لله والله که په یو کرو یو مچکه هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې علاقه ورکوم بې مینې خلک هم په ځان لټکه کړم مین گزار د زړه په سر لکه لټکه ورکوم لقد خلقنا الانسان پی احسن تقویم ز ذکر انسان لغاړه لکه ورکوم نظم درته ویم چې شکر لبا اے لب شکره خبره واوره واوره خبره سلام خو اخلا مسلمانی ده زحم زلمی یم کستا ځواني ده نه درنه سوال کوم نه دې مینت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم په خلا دې نشي ایرا دې نشي د بل چا خیې زما دې نشي که بې له ما خوند د زندګۍ وي نو دغه ټپه دې درته ډالۍ وي
د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ تر پورې خاندې د بیلتانې احسان را باندې ما د لالې په قدر رو رو پوی ترنم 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 ترنم